إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عمر بن خطاب رضی الله عنه سیرت منگ بیانو او پاغی که منگا دو بیانونه کړیو. آخرنی بیان کې منگا د عمر رضی الله عنه فضائل بیان کړیو او دا شان د عمر رضی الله عنه شرکت د جهاد په میدانونو کې. نن به ان شاء الله د عمر بن خطاب رضی الله عنه صفات دا خوونه دا عاجزی دا غبه رغبتی دنیا نه او صحابه او د دین مشران دا غبه مبارک سوی. عمر بن خطاب رضی الله عنه داغه مبارک چې د زین العابدین ته پوښتنه کو وتوی کیف كانت منزله ابي بکر وعمر عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. د ابو بکر او د عمر رضی الله عنهما سم مقام د رسول سم پنيز وای. فاشار بيده الى القبر، د رسول سم د قبر ته اشاره وکړه وی دغه مقام د وسی کم دی. ابو بکر صدیق رضی الله عنه سره خوا کې دی، به هغه په خوا کې څوک دی؟ عمر رضی الله عنه. نو څنګه چې به قبر کې دی یو بل سره خوا کې نو دي شو دی بری ژوند کیمو او دغه مقام دی چې رسول الله په غوړ انسان د ابو بکر صدیق ته بابا سی به غوړ انسان عمر رضی الله عنه. عمر رضی الله عنه داغه مبارک ابو بکر صدیق رضی الله عنه ما على ظهر الارض رجل احب الي من عمر. د زمکه به مخ باندې د انسان نشتی چې هغه سره د عمر رضی الله عنه زیات محبت کو. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بعد کله چې ابو بکر صدیق رضی الله عنه بیمار شو او باغ بیماری کې وفات شو، د موږ سره دغه باغ سیرت کې د خبره تیر شي. نو عمر رضی الله عنه خلیفہ کو بعض خلکو ته ماذا تقول لربك وقد وليت عمر، ويتبع الله تسه او تا عمر نه په موږ خلیفہ کو. هغه زما الله ته ما اقول له وليت عليهم خيرهم يا الله، هغه سره مې به خلیفہ کړ دې جګب دې ټولو کې غوړو. ابو بکر صدیق رضی الله وی چې به خلکو کې غوړه ماته عمر نه ښکارېدو. علی رضی الله عنه وی امام طبرانی دا روایت راوړی دی عجیب خبره کې و اذا ذکر الصالحون فحيهل بعمر. کله چې نیکانو خلکو تذکره کوي نو په سر کې د عمر ران کوي. د نیکانو خلکو لري تذکره کیږي ولته د عمر رضی الله عنه تذکره نه کوي، د علی رضی الله عنه وي. او بکم ځکه چې علی رضی الله عنه د ابو بکر صدیق او د عمر فاروق او د عثمان غنی صفت کوي دغه تزکیه کوي. نو دا خبره انسان یاد ساتي، دا بس په کار راځي خاص کر چې کله ته د روافض او شیعاګانو سره خوا کې ناشي چې هغه دغه حتی الوسه کوشش کوي چې دوی په موږ کې څه پیدا کی دښمنی پیدا کی. کنه د دښمن دغه د دښمن نه دي ګوره. علی رضی الله عنه وی چې کړه د نیکانو خلکو تذکره کوي نو د عمر تذکره به کې بسر کې کوي. عبد الله بن عمر رضی الله عنه وی ما رأيت أحدا قط بعد النبي صلى الله عليه وسلم وما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نبات کله چې هغه وفات شو ما څوک دې نه لیدل اجود ولا احد من عمر. دې د عمر نه به انسان ما نه لیدل چې هغه جواد انسان او کریم انسانو د الله په دین وی خرچې کولې په حق کې او مضبوط انسان او حق په پارځي کې بیانو. مو دې سره د رسول الله بعد نه دی.
عبد الله بن مسعود رضي الله عنه لو ان علم عمر وضع في كفه ميزان ووضع علم احياء الارض في كفه، چې د ټولو خلکو د علم پس مکه چې څومره خلک دي ټولو د علم په یو تله کې واچي او په دې بل کې د عمر د علم واچي لرجح علم عمر بعلمهم، نو د عمر د علم با د دې ټولو خلکو د علم نزياتي د شی په انسان. او کله چې وفات شو شهید شو نو خلکو جخخ کو نو واپس روانو خلکو په لار دا خبره کوله وینن منګه نه هیڅ علم چې دغه په خاورو کې کې هو نه هیڅ علم لسی شي علم کا نه هیڅ علم چې هغه د عمر رضی الله عنه سره د یو په انسان. حذیفه رضی الله عنه وی موږ وی چې د عمر د بدن چې د علم نه ډکړې شوی دی سم ډک شوی دی علم. حذیفه رضی الله عنه شامل روایت کوي والله ما اعرف رجلا فلم قسمي جدي سره نه پیژنم لا تاخذه في الله لومه لائم چې الله مبارک د ملامتګر د ملامتیان نه یریږي لکه څنګه چې عمر رضی الله عنه د به انسان زنه پیژنم د سره د پروانه کوي چې خلک به ما به سوي او خلک به زمو مبارک سوي او دې کې د فائدې ځان سره یاد ساتي. ګور کله چې په حق باندې عمل کوي نو به کې دې ته مو ګوري چې پلانې وسوي الله نه وسوي. ډېر خلک غریبانان دې خبرې چې د حق نه لري ساتي نه دسته ویزه په قران او حدیث مې د بخلوي زب حق مې به چې ته په حق باندې عمل کوي په قران او حدیث عمل کوي به پلانې ولا نه هغه ما ملامت کوي او هغه بر سره خادي پری نه داسه خبره شو د دلیل به دې باندې چې ستاسو حق سره محبت نشته اسی د خلی خبره. عمر رضی الله عنه انسانو چې هغه په حق بیانولو کې د چا د ملامتیان نه یریدو کما خبر به د قران او حدیث سره برابر واغه بیانول کې څوک به خبر کیدو کې څوک به خوشالي دي. هم سره مخ کې دي چې یو خبره تیرې شوی چې رسول صلی الله علیه وسلم رحم الله عمر الذي بعمر رحمه کې لم يترك له الحق صديقا د حق دلاسه دغه ملګری نه. عائشه رضی الله عنها وی كان والله احوذيا نسيجا وحده بلامي قسمي عمر رضی الله عنه دې انسانو چې په علم کې دغه بشن انسان مانو لیدل داسې په خيار انسان بل چې احوذيه مطلب یې چې یو کار به پزړه کې راو سجده به کوم نو به حتی الوسه کوشش کوي چې کار ختم کړي. عمر رضی الله عنه هغه انسان چې معاویه رضی الله عنه ساجبه خبره کړې ده معاویه بن ابي سفيان وی اما ابو بکر هر چې ابو بکر دې فلم یرید الدنيا ولم تريد نه دنیا غوښته نه غ دنیا غوښته. ابو بکر صدیق په خپل دنیا نه غوښتله او نه دنیا ابو بکر صدیق غوښتله نه په وخت کې مالداري دي سينه. و اما عمر هر چې عمر د فرادته الدنيا ولم يريدها دنیا غوښتله او هغه دنیا نه غوښته. دا په وخت کې فتوحات ان شاء الله غبا کبدي درس کې بیان شي روان درس کې بیان شي چې په خلافت کې کم علاقې او کم ملکونه فتح شي. نو عمر د دنیا نه غوښتلې و اما نحنو ګور معاویه د خپل ځان خبره کې د رسول صلی الله علیه وسلم اوخه هغه چې انسان و اما نحنو وهر چې منګ یو فتمرغنا فيه نو موږ په ککړ شي یو سم په دنیا کې موږ به بالکل لټ پات شي. یو روایت کې راځي چې علي رضی الله عنه په راغه جمعه تنانو ته عمر نن پروتو او هو مسجع او زمانه صادره چولو په زمانه صادره چولو دمه کوله. نو علي رضی الله چې کړه دی ورته رحمت الله علیک د الله رحم دې پته راغوري. د رسول صلی الله علیه وسلم په ملګرو کې وي دا انسان دی چې زما ډیر زیات خوخته هاذ المسجد صادری جو زمانه چوره ګردوره محبت او د عمر رضی الله عنه سره. عبد الله بن مسعود رنوي ان عمر كان اعلمنا بكتاب الله عمر نن په موږ ټول کې د الله په کتاب باندې خپویدو وافقهنا في دين الله او موږ ټول کې الله په دین باندې چې هغه خپویدو. دا بعض اقوال دي د سلف صالحین او د صحابه کرامو د عمر رضی الله عنه مبارک. اوس کې وسړی را لګي په عمر رضی الله عنه خبري کوي ملګیا دي کوي
دغه دین درخکاره کوي منافقت درخکاره کوي امام سفیان الثوری رحمه الله وی من زعم ان عليا كان احق بالولايه من ابي بكر وعمر وی کچا دا ګمان کو چې عمر د خلافت حقدارو د ابوبکر صدیق او د عمر نه زیات کچا دا ګمان کو چې علي رضی الله عنه د خلافت حقدارو د ابوبکر صدیق او د عمر نه زیات نه دی په خطا دی او ابوبکر صدیق او عمر نه خطا کړو بلکې ټول مهاجرین او انصار خطا کړو ځکه چې ابوبکر صدیق سره ټول مسلمانانو بیعت کړي کني لري کړي به چې ابوبکر صدیق نه وفات کړي عمر نه خلیفہ کو بده باندې ټول راضیو کنه راضیو چې سره وی نه د صحیح نه پکړه چې علي رضی مخ کې لکه څنګه چې روافض او شیعاګان وي نه د مطلب دا دی چې ټول صحابه کرام چې ټول خطا شي هغه نه پويږي سره په سوار له سو کال بعد یو خبيث رافضي شیعه پیدا شوی او هغه چې نه پکړه دا چې علي رضی ټول نه مخ کې نو مطلب دا شي چې صحابه کرام چې هغه سدي خطا شي ځکه د سلفونی او قول دا نقل ډیر عجیب دی وليس يقدم عليا على ابي بكر وعمر احد فيه خير په وسړي کې چې خیر کنه خیر زره برابر خیر بکی نه دی به علي رضی الله عنه د ابوبکر صدیق او د عمر رضی الله عنهما نه اوچته چرته به نه اوچته که خیر بکی او که خیر بکی نه نبی به دغه قصه کې چې علي رضی الله عنه د دینه غوړه او هغه د خلافت حقدار دی خبره ته می اشاره په دیو کړه چې دا خبره تاسو په ذهن کې کینی چې د شیعاګان روافض تاسو د اشکال راځي چې نه د خلافت حقدار علي رضی الله عنه علي رضی الله عنه په خپل بیعت کړي د ابوبکر صدیق سره او د عمر رضی الله عنه سره نه چې هغه په خپل بیعتونه کړي تاسو کې چې دا قصه به بیانې چې هغه ډېر حقدار کبل پر هغه حقدار وي وخت الله ویل یو ته الله پیغمبر ویل چې خلیفہ به تین به هغه غلې نه کېناست به هغه خصفه ویل ابوبکر صدیق ته عمر رضی الله عنه چې زه حقدار دې خبره تاسو شاته شي دي وګوره ماته رسول الله ویل دلیل به خوره چې ماته رسول الله ویل ته زمانه بعد خلیفہ لکه څنګه چې شیعاګان وي هغه ته رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل چې ته خلیفہ او به ونه دلیل نشته بلکې واجب قول ته وایم په سلفو کې دا قول مشهور دی د سلفو نه نقل کړی شوی دی چې هغه بوي اتدرون من ابو بکر و عمر تاسو په دې چې ابو بکر او عمر څوک دي یو کس به دي سوي نبي به هما ابو الاسلام و امه هغه د اسلام پلاران دي او میان دي دا مشران دي د اسلام پلاران دي او میان دي څنګه په دوی به انسان چې دا خبرې کوي عمر رضی الله عنه یو انسان راولېږي په دې چې د انسان په خبرې کې زره د عقل تاریان زره د دین تاریان زره د دماغ تاریان چې له بل بل امت کې ټول خلک پاتې شي ته بچا به ورګي عمر رضی الله عنه ورګي عمر رضی الله عنه هغه انسان دی چې داغه په موافقت کې کله باغه خبره وکړه الله سبحانه وتعالى بیتونه نازل کوي د عمر خبره صحیح ده او غډیر زیات موافقات دي بعض علماء تقریبا شلو تر رسولي چې شل آیتونه په قران کې دي چې دا خبر عمر نه کړو زه بعض پای کې ذکر کوم عبد الله ابن عمر وای ما قال الناس في شيء وقال فيه عمر چې کله مسله سره له د خلکو په منځ کې نو خلکو به یو خبره کوله عمر به بل کوله الا جاء القران بنحو ما قال عمر نو قران به نازل شو د چا د خبره تایید به وکړو د عمر د خبره تایید به وکړو زګې دې سوچ مارم په تایید سره سریات ساتي په صحیح بخاری او صحیح مسلم کې د حدیث ته عمر رضی الله عنه وافقت ربي في ثلاث درې خبرې دي چې هغه الله سبحانه وتعالى دې کړې دي لکه څنګه چې ما کړې وي ما دا وی چې یا رسول الله لو اتخذنا من مقام ابراهيم مصلى یا رسول الله کې د طواف نه بعد منګه د دې مقام ابراهيم سره د رکعت کول نو خبره الله سبحانه وتعالى د آیت نازل کو واتخذوا من مقام ابراهيم مصلى الله دې مقام ابراهيم سره موږ کوي دغه خبره ما دا کړو مې یا رسول الله کتب الفرض د حجاب لازم کې چې لازم به زنانه مخونه پټي ځکه چې کله خلک به لازم ستاسو کور ته یا رسول الله نه چې زنانه دوی به منځ کې پړده وي چې به زنانه باندې حجاب لازم شته وخت پر حجاب لازم نو که چا به کو صحیح ده مخ به پټو صحیح ده کنه به پټو نو ګناګار ونه نو الله سبحانه وتعالى د حجاب د ایتونه نازل کړو چې زنانه په ځمنه غټ غټ ساتري اچي دغه شان کله چې د رسول صلی الله علیه وسلم بیبیانی
رالی د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه مال غوښتو. رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه سره واده وکړ زینب سره چې هغه مخکې د چا خزوا زید رضی الله عنه. دغه زید رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم د شي زوج رسول الله متزوی ویلو په خله باندې متزوی ویلو. بس الله سبحانه وتعالی جاهلیت دا رسم ختم کو دی چې بشریت کې د خبرې نشته. په خله باندې نه څوک د چا زوی کیږي او نه لور کیږي او نه ورور کیږي او نه خور کیږي. زموږ د معاشره کې دا شته کنه ځوان شیر به د کور په منځ کې ناس خو به باندې چولی لکه دا څوک دی راوستوي د زما خزي خورور ویل دی د دنه لاست نو به کوم ټول چې دیو بل خويندونه ټول یو کنه یو خبر ده نه چې چاته یو چاته نه. زه د ټول دنیا دی مسلمانانو زنانو ته چې خويندې وایم دغه مطلب دا چې څنګه په منځ کې حجاب ختم شو پرده ختم شو او دا به کوي دا پلانې د سره د نبوزي وې دا اوس د نکاح ور دي زما د خزي نکاح ور دي نکاح به جدا دي دا خزولي دلته راځي د سړی خو دې پرسنه ویني دي سړی وته خور ویلي بس بیا خبره ختم شو. بل د فساد لارم کولاو شو یو ځکه تعلق او جهنی وریدو لکه دا څه کوي دا پردې جنې او پردې الګ وچ نه دیو بلته دغه ویلي خور ویلي اوس بیا څه شي ویله یو بلته خور ویلي بیا ځه په شریعت کې دا قسمه خبرې نشته چې دا زما موت زوی ویلي او موت خور ویلي او موت رور ویلي او موت پلار او موت تر ویلي دا نشته. ټول مؤمنان دی یو بل خويندرونه خدای دې له حجاب نشي ختمه دي پردنه ختمي راغی دلاسه. نو رسول صلی الله علیه وسلم د زید رضی الله عنه د زنانه غختلو چې راغینوم زینب او دا په ډیر اوچت خاندان کې و په ډیر اوچت خاندان کې قریش خاندان کې او زید رضی الله کمزوري خاندان والو نو دوی په منځ کې وبمخه جنگ جګړه راتلې په مخ او ځکه کوشش دا وکړي زما دی الکاونټ د نصیحت چې چرتم جنې واده کوي نو کوشش دا کوي چې نسبي استاد سره برابر یا خیر دغه استاد نه کمزوري خدای چې سړی کله ډیر غټي عملی وي یا ډیر مالدار جنې واده کې خبره دی غریب ناغه ته به مخه دا خبره مخه ته کوي موږ له پلار دا کوله موږ له باندې کدا کوله موږ له تر تاسو وګورو د کور ته دی وګورو هغه درسه د تنګشن به دی سره په جنگ شي او یا په نسب کې د خاون کمزوري نو بس بیا غریب کا اخو دې خلګه خبره کوي هغه ته وي تاسو دې او زه پلار غر کړي موجوده تاسو له در کړي دې په مخه د جګړې چي دي ندیو په مخه د جګړې الله سبحانه وتعالى غوښته ده تقدیر کې دا خبره لیکلې شي چې دوی له جګړې وکي د طلاقې زبر رسول هم ته هم چې دا واده کوس الله سبحانه وتعالى دوی د زید د خزي سره واده وکړي چې هغه مخکې دا خزوغه طلاق کړي دا ګرانه خبره ځکه چې باغ وخت کې خلکو د بالکل بزوي ګڼو نو به څنګه د انګور سره چې دی سره واده کوي خو الله دا طریقه ختمه ولا او الله ته وی واده شي د اسمان کې واده شي او تاسو میلاو شي او بس دا غزنه چې دی نکاح ترلې شي به کوم ځای هغه په اسمان کې ده. په دغه وخت کې د رسول الله حالات کمزوري او مالی حالات د رسول الله کمزوري د زنانو په صبر کو رسول الله په کې دا واده وکړو دا وی ښا د سر غمال شتي وګوره واده پکې وکړو چې د سر سنوي نو واده څنګه کو رسول الله واده وکړو دا ټول زنانه را لې پر رسول الله یې زما دا پکار دی بلې زما دا پکار دی بلې دا پکار دی رسول الله خپش چې ما سره سشتینو د دې مطالبات څه دي هغه ډیر زیات دي. دا خبره ته ګوره اوله کې کوم او اخره کې کوم چې د رسول الله د بیبيانی دا ګوره انسانانی دي ښه نه دي سینه چې سباله یو شیعه خبيث رافضي تدل شبهه پیش کی چې د رسول الله بیبيانی څنګه پر رسول الله راتلی چې موږ له دارا کې نته دغه خله بندې یو مضبوط سوق بوله به خله کې ورکه او غدي سي ته به ته چې د رسول الله بیبيانی انسانانی زور کې دي نه خبيثه دغه د زنانو طبيعت تاسو عیب نه دي دغه طبيعت دي سي دا خبره کوي ناغو یا رسول الله منګلم بیا دارا کې ته واده وکړو رسول الله دغه درسه خپه شو او قسم وکړو چې به کورته ناراض یو مېش به کورته ناراض نو بدی کې عمر رضی الله عنه خبر شو ناغه
ډایرک دا وی چې زما لور به کې تبا شو لکه چې رسول سم چې خپه شو خبره ختمه شو او ډیر سخی انسانو راغی د رسول سم بیبيانو ته خبرې وکړي بیا راغی خپل لور ته خبرې وکړه ابوبکر صدیق رضی الله عنه خپل لور ته خبرې وکړي او الله سبحانه وتعالى د آیت نازل کو یا ایها النبی قل لازواجک اے پیغمبر د خپل خزي ټول راجمع او دوی ته خبر وک ان كنتن تريدن الحياه الدنيا وزينتها کچره تاسو دنیا غواړئ دنیا خایس غواړئ زه به تاسو آزادی کوم طلاق بدل کوم خپل مہرونه غواړئ زه مزي کوي دنیا به ته ملو شي وان كنتن تريدن الله ورسوله والدار الاخره او کچره تاسو الله غواړئ د الله پیغمبر غواړئ آخرت هم پکاره دغه ژوند ما سره وته روي نو رسول سم د ټولو خزونه په نمبر ته پوسک چې الله دې سي وشتا کوم خو هر یو یا رسول الله دغه ته پوسه ضرورت نشته عائشہ رضی الله عنها دغه عمر کم او رسول سره محبت هم ډیر زیات نو رسول سم هغه ته الله دې سي او ته جواب مال مرګ خپل پلان نه بول مشوره واخلي چې عمر کم دی هغه یا رسول الله په جړا شو بدی کې د پلان نه اجازه غوښتو ته ضرورت یا مشورې غوښتو ته ضرورت دی د پلان بدی کې مشوره لرم چې پیغمبر خو کوم کې دنیا خو کوم زمونږ ته خو دغه ټیم کې عمر رضی الله عنه رسول سم غوسه او اول رسول سم وخاندو د نورغه ورورته کې رسول سم اجازه نه ورکړه دوی پر دې به رسول راش چې رسول سم خپناس هغه ما وی رسول سم خاندو رسول سم ته دغه دین استي د نوې زمانه هغه څوړ چې ما سره نشتی الله اکبر ولا غریبو د رسول سم غریبو د خزي مطالبات پورا غني شو پورا کول دومره مال دغه سره بیا عمر په غوسه کې دا خبره وکړه دی بیبيانو ته وګوره دا خبره ساتي عسى ربه ان طلقكن يبدله ازواجا خيرا منكن دا خبره ګوره یاد ساتي چې دې پیغمبر تاسو له طلاق درکو کنه الله ول دې زنانور کې جام استاد سره مغوري وره دا غیرت او غد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې خپه کېدو پر رسول الله صلی الله علیه وسلم الله سبحانه وتعالى دغه شان آیت نازل کو په سورۃ التحریم کې عسى ربه ان طلقكن يبدله ازواجا خيرا منكن نګور دي آیت کې الله هغه شان خبرو کړل چې څنګه چې کوم خبر چې عمر نه کړو د آیت هم هغه شان نازل شو نو دا درې خبرې شو څلورمه خبره دا موږ ذکر کړو په تیر شوی درس کې د بدر قیدیان مبارک عمر دن سویلو یو جلی بکار دي الله سبحانه وتعالى ما حتى يثخن في الارتاس لفكارو چې وینم ډیره توې کړي پنځمه خبره د شراب مبارک عمر دانوی ما وی چې ارمان چې الله دا شراب چې حرام کړ اللهم بين لنا في الخمر بيانا شافيا یا الله موږ ته د شراب مبارک خصفه خبره موږ ته وک فانزل الله تحريمها نو الله په قران کې د غایت نازل کو چې شراب چې د سړي د حرام دي امام ابن ابي حاتم په خپل تفسیر کې دا روایت راوړی دی چې عمر دانوی کله چې دایت نازل شو ولقد خلقنا الانسان من سلاله من طين د سورۃ المؤمنین کې ایتونه کې الله وی ما انسان پیدا کړی د خاورینه بیا د شي ټوکړه شو بیا د وینې ټوکړه شو بیا اډو کې او بیا غیته می غوخه واچول ټول خبر الله سبحانه وتعالى کوي نو کله چې الله وی ثم انشأناه خلقا آخر د انسان پورش کامل انسان ته جوړ شي په دوه مراحل باندې تیر شي نو ما د ځان سره وی فتبارك الله احسن الخالقين د دې برکتونو ولدا هغه رب چې هغه دومره خپل پیدایش کوي نو جبرئیل علیه السلام رسول سم ته وی فتبارك الله احسن الخالقين وما غشان خبره کوم چې عمر رضی الله عنه کړو عمر بن خطاب رضی الله عنه کله چې عبد الله بن ابي بن سلول منافق رأس المنافقين مردار شو هغه زوی راغی رسول په یا رسول الله په لار باندې منځو کې رسول الله سلام ته پته چې الله نه بخي خدای هغه زوی زړه ولا ساتو ځکه چې هغه صحابي وو نو عمر دن په مخه ورته رسول الله سلام بس ورغه ودرې ته یا رسول الله اعلى عدو الله د الله په دشمنه ته منځونه کې هغه انسان باندې
القائل يوم كذا وكذا يدتني بلاني ورزي داويلو تنه بابا نمسكي رسول سمته ګوره عمره الله زمانه کړي نه ما سید چې الله نه بخي خو الله زمانه کړي نه مته ابيام لګیاو پدې کې ایتونه نازل شو الله ولا تصلي على احد منهم مات ابدا ولا تقم على قبره الله خپل پیغمبر ته پیغمبره کچرته دوی کې څوک مړ شي نه هغه باندې ومنځم نه کې دا قبر له هم نشي ما غشن خبره لکه څنګه چا کړي و څنګه چې عمر رضی الله عنه کړي و دغه شان کله چې د رسول الله په بیبي باندې بهتان ولګیدو پچا باندې عائشه رضی الله عنها قصه الافك دا یو باره کې ما تفصیلی بیان کړی دا غوور نو رسول الله د خپل ملګرو سره مشوره کوله چې تاسو دې مسله کې سوای د عمر د دې مشورې ته ګورو یا رسول الله من زوجکها ته چا ویل چې دې سره واده وکړه رسول الله صلی الله علیه وسلم وی افتظن ان ربك دلس عليك فيها خدته دا ګمان کې رسول الله چې لکه ستار رب تعالی دسی زنانه غوړه کړی سبحانك هذا بهتان عظيم لكس بد ايتنا جيب سوره النور کی الله سبحانك هذا بهتان عظيم عمر رضی الله عنه یو پیر د یو يهودي سره ملاو شو هغه يهودي ته وی دا تاسو باندې کوم مستاسو پیغمبر چې کوم ملک وحی را کوزي د سنوم دی هغه ته جبريل نوم دی زکه خو موږ تاسو خبره نه منو ارمان چې د میکائیل ونه به وخه چې لا څوک وي میکائیل وګوره څوک چې حق نه مني چې څوک حق نه مني ناغه سره زر خبري استاد دې کې څه کار دی جبرائیل وحی راوړیو ک میکائیل وروته ومنه نه ارمان چې وي دا جبريل نه د زمنګ نه خو ځکه د زمنګ په لار نکبه عذابونه راوستي او د چې دا کړي دغه کړي چې څوک حق نه مانی موږ به منلې خو چې دا بل دغه ما سره ورته قسم لاو شو ما ته پرشتاوي دا خبره په صحیح بخاری کې شتي کوم چې د کی ما یو دا خوشتي صحیح بخاری کې شتي به کې وبخه ما اوس به ته ودرې ما خپل مکتبینه صحیح بخاری واسطه مخومه دا بس دې کتاب اړو د پاکستان بخاری کې سعودي عرب دی راکه ما کتاب ما راکه د کیو بل ماري د پاکستان او سعودي عرب کې جدا راوځي صحیح بخاری غو دغه یو دی خو اصل مرز دا چې دغه خبره خوونه لګیدا چې لکه دا برشته د رسول ثابت نبی دا جوړه کړو نه د بخاری کوم ځای پاکستان کې دی زوی چې د پاکستان ته لار شمال ته موقع باندې بیا الته چې کوم بخاری کتاب چاپ کیږي به وګورو نه دا خبره شونه ارمان چې دا وحی چر کوزولې میکائیل را کوزولې موږ منلې خو د جبرائیل را کوزوي د سره زمونږ نه لګي چې کله دا خبره وکړه نه دغه ته دي شو وی دا عمر وی ما یو خبره دغه کړه من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين څوک چې الله د ملائکو سره دښمنی کوي دغه د پیغمبرانو سره د جبريل او د میکال سره کوي نو ګربیا يهودي ته یقینا الله به ستاسو دښمن دی الله هم سره دښمنی کوي هم دغه شان آیت په کوم سورۃ کې نازل شو په سورۃ البقره کې دا بعض موافقات موږ ذکر کړو چې الله سبحانه وتعالى د عمر دا خبره کړې او الله دغه په تصدیق کې ایتونه نازل کړي استئذان دا مسله چې دا چې دغه درې ټیمونو کې بلازم اجازه اخلي کاغه غلام می انسان سره غلام دی او کاغه ماشوم می لکه ماشوم چې ماشوم اجازه غوښتل ضرورت شته کم چې بالغ نه هغه ضرورت نشته غلام چې تاسو په کور کې مری وینځه هغه اجازه غوښتل ضرورت دی نشته شوی د درې وختونو نو دا خبر عمر نه کړو چې قبل پر دې شی و چې د ټیم کې الله ویلو چې اجازه به لازم اخلي ځکه چې د ټیم کې سړی ودی یو د ماسپخین دا ټیم دی د آرام ټیم دی بل مسوته منځنه بعد او بل سحر په وخت سحر منځ ته نږدې چې دې ټیم کې د اجازه ته مسله وینه الله سبحانه وتعالى غایت نازل کوي سورۃ النور کې چې د درې ټیمونو کې به د ماشومان لم يبلغ الحلم کم چې بلوغ ته نه دي رسیدي هغه به اجازه داخلي د درې دي ټیمونه دي چې انسان پته لګي په څه حال کې دا باز
هغه آیتونه ما ذکر کړو چې هغه الله سبحانه تعالی نازل کړی دی په قرآن کې او عمر رنم دا خبره کوله. عمر رضی الله عنه ډېر عجز انسان د الله سبحانه تعالی نه به ډېر سخت یریدو د زړه ډېر نرم. که زه تاسو ته دغه د عجزۍ قصې شروع کوم او دغه د تواضع او د انکسارۍ نغه نه ختمېدونکې قصې دغه سیرت ټول د دې نه ډک دی. دومره عجز انسان خلیفه و او دغه خلافت تقریبا 10 کاله او 6 میاشتې او پر روان درس کې به زه دا بیانوم ان شاء الله چې هغه په خلافت کې کم کم ملکونه فتح شي او سخت کارونه شي. کوم وخت چې عمر بن خطاب رضی الله عنه خلیفہ په هغه وخت کې دغه د عجزۍ ته ګوره. سنان ابن سلمہ الهذلی وی زما شومه د وړو سره ملوبي کولې او منګه کجوري ما راغستې موږ ټول وړو سره کجوري نو بدی کې عمر نه راغی نه ټول وړو تختې وی او کجوري سګړې هغه گزار کړ. وی زه ولاړ عمر نه په ما بشراغه او ماته وی چې زوب دې سری لا سره کو چې بچي د کجوري دا تاسو ګورئ چې دا باغ نشي کولی دي څنګه یو ما چې نه امیر المؤمنین دا خو بلار کې راولې دي کجوري موږ راغستې موږ شو کولی نه هغه دي شو کتره کو چې دا خو لاري دي زو علیس خبره بیا دا سبحان الله دا ګوروس خلیفہ دا هغه خلیفہ چې داګه د نوم اورېدو سره په يهود نصارا او مشرکین باندې سره پر پیراځي. عمر رن د ماشوم ته سید زواله کجوري والا ده هغه ته امیر المؤمنین دغه واړی نه وړ ټول پټ شي طرف ته وی چې تلل شي د کجوري دی زمانه اخلي دا ټول دغه تماته ولاړ چې دی زمانه ساخلي د کجوري اخلي ته ما د کور پرونه رسي او ته ور به نه رسو هغه ماشوم هغه د لاس نو کور ته ورسو چې کړه په دروازه ورننوته امیر المؤمنین ابو حفص عمر بن خطاب رضی الله عنه هغه واپس شو. مونږ وسوک دي کارو کې چې مونږ په لار باندې تیریږو مونږ سيو زمونږ سم مقام دې صدقه دې مونږ په لار باندې تیریږو ماشوم وي چې تر ته ما سره چې ورور نشي زمړل لري کې زموږ خپل کارونه ته بلکې موږ خپل بچو ته خپل خزو ته پاري غنی نه پلاره کې ماشوم او هغه بس هغه سره موږ سره منډو سمرسته وکړو. یو پیری تقریر کو عبد الله بن مصعب وی عمر بن خطاب رضی الله تقریر کو نو دی وی چې خزو لبا مہر زیات نه ورکوي او هغه محدد کو چې مہر به دومره وي دا عمر دا فیصله به دیو کړی چې دا مہرونه زیات شي به د الکان غریبانو دغه شان ناس ودونه نه کوي او جنکیم دغه شان پاتې شي. لکه نن سبا چې حالت مہرونه زیات شي د الکان غریبانو دغه شان ناس کی مہر نشي اغست دالته سړی خوشاله دی برید تاویره ته وی لور زخپل لور دي شنور کومه نو به کې نو ځان سره هغه جنې به کور کې پاتې نشي دغه شان پاتې شي. نو عمر دا فیصله وکړه نو بدی کې یو زنانه پاسې د فقامت امراه من صف النساء یو زنانه پاسې د دې خزو د طرفنا ډیره دنګ زنانه او مشره خزه و امیر المؤمنین ما ذاك لك دا خبره صحیح نه ده غره الله اکبر امیر المؤمنین ته دې شی ویل چې خبره ست صحیح نه انسان وی چې هغه وګوره د دې په جواب کې څومره غوسه شي هغه ته لما ولي وی الله خو یې وین اردتم استبدال زوج مکان زوج واتیتم احداهن قنطارا الله کې تاسو به کې د خزانه ور کړین الله خو د خزاني خبره کوي ته جنا د دین زیات نشي ور کولای. نو عمر راځي چې د سر دې ټټکو او خلکو ته امیر المؤمنین دی زنانه له جواب غیر بس جواب ورکوم زنانه صحیح وي عمر خطا شي امیر المؤمنین بل خبره کې سره خطا شي دي ته جزوي او نن سبا چې صرف ګیره پر خو دي چې خپلر بده خلین د ټکر او بس چې خطا شي نه دین خطا کیږي هر سړی به خطا شي خو دې دا نو چې خطا شي علم به سره نه او چې بیا علم کی به خو ډیر کم خلک د الله نه بیریږي چې هغه به خپل بیانونو کې او درسونو کې چرته دا خبره کوي چې خطا شي یعنی دا خبره په خپل باندې راوسته چې خطا شي خاص کر چې انسان مقام ډیر اوچتي دا ډیر ګران کار دی. عمر بن الخطاب رضی الله عنه د الله نه سخت یریدون کې انسان
په هر ټیم کې په هر ځای کې او خاص کر د خلکو مبارک او الله سبحانه وتعالى ډیر څه خیرې اخیری پیری چې کله حج کو او د اخیری حج دغه په عمر کې د حج نه واپس روانو چې کله د شړې علاقې ته راغی او د شګو د خپل سورلي ودرول او د خپل صادري په دې شي کې خور کو بغه باندې کېناستو د خپل لاسونه اوچت کړو الله ته بجړا شو وی الله عمر مې ډیر شي او طاقت مې ختم شي اډو کې زما کمزوري شي دي او خلک ډیر شي دي مسلمان ډیر شي دي چې فتوحات فارس او روم د ملکونو ټول فتح شي نو یا الله زما عمر زیات شوی دی اډو کې کمزوري شي دي زما خپل کمزوري شي ما خلک ډیر شي دي الله په دې وخت کې په ما باندې مرګ راول چې مال دي خلکو حق پورا ادا کړي د الله سبحانه وتعالى بدومه یریدو عبد الله ابن عباس رضی وی زو سره ورځ روانو د عمر نن سره نو وی بس موږ دې سره روانو एकदम عمر نن دې په جړا شو سم په زور په جړا شو یمای چې سبحان الله امیر المؤمنین خبره کې څه غټه دی ماته چې د عباس وی غټه ده دی خبري سوچ وړه م چې زبد محمد صلی الله علیه وسلم د امت مبارک الله له جواب ورکو دې خبري غم وړه عبد الله ابن عباس رموي وی کله چې خلیفہ چې کله به موږ کو د رسول په جمعات کې امامتي هغه ور کوله نبی به د منځنه بعد کېناستو کله چا به سمسو هغه د سره ملاقات کو او سبحان الله د سحر د منځنه وکېناستو نور درخته پوری او چې څوک برته دغه سره ملاوي دی شو یو پیر د شپې خاص کړه به د شپې ډیر وته ګرځېدو په لارو کوڅو کې معلومات به کول نو د شپې وته او یو زرانه ولید چې هغه اوبر هغه سره منګر هغه ستور روانه نه عمر رحمتي وی کور کې سړی نشتی کې څنګه او دې کور کې سړی نشتی د پیژندونی چې امیر المؤمنین هغه ته سید رمنګي مالا کې د وزرزوي سما امنګي راوځه هغه د دواګانی کوري چې ته زما مرسته وکړه به ته ویلاره لاره کې وی چې ته امیر المؤمنین سره خبر وکړه ابه شو ورشه اته پته نه لګیږي داغه بس ته لپاره د میاشتې یو مبلغ یو پیسې مقرر کی چې ستاسو کار بروان هغه ته کمزې کې امیر المؤمنین کمزې کې مانګ یو غټ سره ابه چې دل نزي او غسر چې ملاقات کې دا یو غټه خبره عمر ابن خطاب رضی الله عنه معمولی سره خو نه او چې خیر ته وته ته سهار ورشي کې دي چې پریسه پته لګي وی سید زبور شم خو سوې بنه عمر نه سره ملاقات او خیر ته ورشي سهار چې وشي دا ورنه او اجازه واغ صوتي د نرج د نور ما سره نه کوم چې سپورون د منګیرا غس او د بخندار شوی زامیر المؤمنین سره پر دور درکو د میاشتي د ډیر hebat ناغه ازنانه د غزینه وته ودخته چې دا غسړې د پرون ما د په مخ کې پرون ته وی چې امیر المؤمنین او هغه سره ملاقات او ډیر ګران کار او نه هغه د نهسته امیر المؤمنین زو سره بخپل چیرې ملاو شو دا زهد د دنیا نه بیرغبتی کې د عمر ابن خطاب رضی الله عنه سیرت په دې باب کې وره ته بهریاش دنیا غ بالکل نغوخته لکه څنګه چې علي رضی الله عنه ما دي دنیا له درې طلاق ور کړی دي دغه شان درې طلاق عمر رضی الله عنه ور کړی دنیا نه بیرغبت انسان یو ورځ دغه غلور حفصه او عبد الله دغه زوی د دوه اتفاق وکړي چې عمر رضی الله عنه خبره وکړي پس ورل وی پلار مونږ ته خبره کوي سه او باور کې خلیفہ ولو اكلت طعاما طيبا كان اقوى لك على الحق کته دې چې د مزدار غوند کې خوراک کوله خو خوراکونه دي کوله به ډیر زور اوره به ډیر مزه کوله تاسو د حق مرګره په هر ځای کې نو بیا به د بدن ډیر مضبوط وي ډیر به تکړه وي مونږ ته وی چې كلكم على هذا الراي تشترو د غراي ده جناب وقد علمت نصحكم بس ما ته پته ولګي چې تاسو دغه نصيحت خدای ته زویم ما چې خپل مرګره په کملار پرې خو دی رسول صلی الله علیه وسلم یادو بیا ابوبکر صدیق رضی الله عنه کما چرته دا غوی لار پرې خو د خپل منزل ته نشم رسید رسول صلی الله علیه وسلم باندې دې ورځ شپې راغلي ځای ته خوراک سنې دی ملو شي ابوبکر صدیق رضی الله عنه دا سخت راغلی هغه پغې کې چې د مسلمانانو خیال ساتلې خپل ځان خیال نه کو نو زه څنګه دا غوی غلار پرې د مستوسه دا خبره ومنم عمر ابن خطاب رضی الله عنه احنف ابن قیس وی موږ یو پیر د عمر د دروازې سره خوا کې ناس یو جنې تیر شو نو موږ کیسه کسانو چې جنې سوکته
ویو پکې چې د امیر المؤمنین وینځره هغه وینځره نه هغه نور چې امیر المؤمنین سره وینځ نشته. په دې کې عمر راووت چې راووت نو وی تاسو خبره کوم چې د زنانه د جنې کې د وینځ وینه د امیر المؤمنین وینځ نشته او نه هغه لپاره پکار ده دا خدای الله مال نو موږ یو کس ته پوښتنه کوي چې فماذا يحل له من مال الله ته عمر رند لپاره د الله د مال نه حلال دي مال خدای الله دی سیده خو څو حلال دي سي استعمالول شي وی عمر رند چې صرف دوه جوړي جامې چې یو د جمی او یو د وړي او د حج او د عمرې لپاره کپڑے او داغه خوراک او داغه د بچو خوراک د دین زیات د عمر د لپاره نه جایز. داغه خلیفہ دی سبحان الله جل مسلمانانو خلیفہ دی او که من کې زمونږ د نعمتونو ته دیو کتو زمونږ د حالاتو ته دیو کتو خو بیا هم زمونږ د خلی چې د دې دین نه راوځي چې الله ستاسو شکر دی. الله اکبر. عمر رضی الله عنه یو پیر دي شناسو پزړه کې درل چې مهمه چرته وخوړې دي کسانو ته وی مهیته میزړو جو مهیته استازه مه کنه مزه کوي هغه لاړو او سورلې بوتله ډېر لري په سلاړو او دا غزینه ځان سره مهی راوړو. کله چې واپس رالو عمر دن راغې ها وی راورسل هغه راورسل هغه دي سورغه به سورلې سلا سو به سورلې جلاسو باغې باندې سم خپل راغلی و په سورلې باندې چې دومره وګ سفر وکړو وی وته وی چې دا خولې ته پاکي کړی نه دي هغه نه هغه شمره واست ويعذبت بهيمه في شهوه عمر دا عمر د شهوت ته پر دي سارویل عذاب ورکو لا والله لا يذوق عمر بلامي قسم عمر دي مهول لا سم نوري هغه لسه یو ساروی د تکلیف میراو شو داسې اوچت انسان داسې زاهد انسان څنګه دا خبره کوي وی ما د دنیا ته سوچو کو د آخرت ته هم سوچو کو عمر دان وی نو دا خبره د فائدہ ما راويسته عمر دان وی دا فائدہ ما راويسته ک دنیا دی پکاري نه آخرت له نقصان ورکه او ک آخرت دی پکاري نه سره نقصان ورکه دنیا له نقصان ورکه نو زری دنیا له نقصان ورکوم خو چې آخرت مونږ ته میراو شي. عبد الله بن عامر بن ربيعه وی زید عمر بن خطاب رضی الله عنه سره چې حج ته وته ومه د مدینې نه مکې ته او د مکې نه بیا واپس مدینې ته خو په یو ځکه چې امیر المؤمنین د لپاره خیمه نه لګېدلې او په کوم ځکه چې امیر المؤمنین ناس ته زړو شو بس دی ونی په سوري کې بکینه سوزان ته خپل صادر خور کو دا امیر المؤمنین دی هغه امیر المؤمنین چې د مشرق او مغرب چې څومره خلک دغه ټول د دنیا یری او غدي انسان دی دغشان کله چې د کسرا د طرف نه یو کسرا څه خطر راولې چې دا واغله ویس هغه بخپل وی چې کله زه واپس راتلم وی کله چې زه مدینه ته راتلم نو ما په لار کې دا سوچ کو چې دا عمر د مسنګ انساني د غبديسي د بديسي قرر سوچونه هغه کول د دې لخر بديسي او سم ضروري د غوسه کیږي ډېر د بديسي د چې کله زه مدینه ته ورسېدم نو ما چې د بنگلو ونري د قصر مې ونري وما جي چې شو تاسو عمر هغه چې امیر المؤمنین یادوي یا کور کوم ځای دغه کور ما جا کور دوی د چوکاټ مات وما چې دغه کور جو دغه کور دی هغه کوم ځای کې امیر المؤمنین دي څه وته راځي کې دي چرته موږ د سپتنی شغزان سره چې ولې دې څه خپل و ریواجي وته الله اکبر بغیر چوکیدارانه با امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی الله عنه ګرځیدو ناغوی ذکر زیدم بس چې کوم یو غټه ونه را لمخه لاره چې وګت پای کې عمر نن چې دغه سوري ته پروت دی او د شګو نه ځان له بالغ جوړ کړي او باغی کې پروت دی نو هغه مشهور خبر وکړه وی عدلت فامنت فنمت عمر عادل دی کړه په امان سره زړه دې مطمئن دي نو ځکه دې خپل خوبونه کوي لاندې پروت دي ځکه چې کم سړی چې زړه مطمئن نه او د الله سره معاملات برابر نه او د مخلوقات سره غل چل دي چې خوب نه ورسي او به دومره غټ انسان هغه دې دې چې ګوت کی دغه هغه متاثر شي چې داغه انسان د چې الته زمونږ خلک ټول د دنیا یری کسرا او دغه د ملګری ټول هغه دی ونی لاندې پروت د خپل صادری ځان ته خو د شګونه بالغ جوړ کړي بیغم او د پروت
امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی الله عنه دغه مبارک د راځي چې دغه په خپل کپړو کې به ټانکی لګېدلې وي د به ګنډلې وي څوک به ملاقات لرلو او بوري متاثر به شو ځکه په سلفو کې بعضو نه دا خبره نقل چې منګ امیر المؤمنین سره حج لته امیر المؤمنین جمرات وشتو د مینا کې ایام التشریق کې لګیاو جمرات د شیطانانی وشتو الله سړي چې کړو الله سړي کړو مونږ ولیدو هغه په دې دو وګو په دې منځ کې چې کوم کپړو نو یوازې به دي کې په سلور زینو کې ټانکی لګیدلې ګوره اخرت چې ګټي دنیا له نقصان ورکې د عمر نن قاعده او د فائدہ غره وشته او دغه خبر په حدیث کې راغلی رسول صلی الله علیه وسلم دا خبر نقل او ما تاسو ته بیان کړم چې رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې څوک دنیا غواړي آخرت له نقصان ورکې او چې څوک آخرت غواړي نو سره نقصان ورکې دنیا له نقصان ورکې عمر ابن خطاب رضی الله عنه هغه انسان چې دغه د زړه ډیر نرم او ما تاسو ته پاولنی بیان کې دغه د اسلام قبلولو واقعي کې ما تاسو ته خبر ذکر کړو ام عبد الله بنت حنتمه هغه وی کله چې موږ دغه روانو د هجرت په لار روانو حبشه ته او د ما بصراغه نو ما ته وی چرته ما ته چې زمزم خاون ممزي منځو حبشه ته هجرت کوي چې دلته موږ خلکو تنگ کړیو وی ما ته چې زی فرشته زی وی چې زو موږ به د دې زینه زو په بل ځای کې به ډېر شو چې تل موږ د الله سبحانه وتعالى بندګي وکړو وی عمر موږ ته وی چې صاحبكم الله لا استسو ملګریش پر بده ټینګ ګره مشرک ګره ها نا غزرانه بخپل وی چې ما چې د عمر دن کوم نرمي وري دغه بزړه کې نو د نرمي ما چې نه وري دري عمر الفاروق رضی الله عنه هغه انسان دومره نرم زړه چې ومنځونه به ودرې تلاوت به کوڅو دغه تلاوت نه پوي عمر بن خطاب رضی الله عنه هغه انسان دغه ډېر عجیب حالت چې کله به غوسه شو او دغه په مخ کې به د قران وي ارسه ختم شو نن سبا قران نه نصيحت چغي حدیث آیات هر څه ته بیان کې خو دې بعضو غوسه او بد اخلاقی غنه ختمي كان وقافا عند كتاب الله ده الذي كتاب سره بالکل سی ودرت مخ کې او شاته به بیانات ځکه یو روایت کې راځي چې عبد الله بن عمر وای هغه غزوه وای دا پلار دې خبر وی ما رايت عمر غضب قط کله چې ما عمر لیدل د غوسه شوی دی فذكر الله عنده دغه مخکې چې د الله تذکره کړي یی د الله نه يرولي او قرأ عنده انسان آیه من القرآن او یی دغه مخکې څوک د قرآن آیت وي وقف عما كان يريد بالکل بیا ودرې دو عمر امیر المؤمنین مبد شارا شو او خبري بیان کول غلبه کینه سو شهید دا خبره صحیح الله وی به موږ سوي شو بس چې چا بوته د الله نه ویری بس بیا بالکل ودرې د باغ سیبه ځکه اسلم د کسو راغب بلال بس بلال رضان بس نه بلال رضان وتوی كيف تجدون عمر څنګه انسان هغه ته ډیر خسړې دی الا انه اذا غضب فهو امر عظيم کله چې غوسه شي بیا ډیر غټه خبره بیا موږ هغه مخې نه ورسو د چاته وی بلال رضان ته ناغه ته تاسو طریقه نه معلومه ده غوسه ختم ورسو وی نه وی د مخ قرآن وای داغه مخ چې قرآن وی بیا بالکل امیر من ویلی شي غوسه غار سے ختم شي کړي چې امیر المؤمنین په مخ کې قرآن ویل شي ذکر روایت کې راځي دی یو حدیث کې عبد الله ابن عباس وی عيينة بن حصن اگر هغه خپل وراره په حر بن قیس دغه تر هغه مدینه ته او حر بن قیس سره د امیر المؤمنین عمر بن خطاب په خاص سړو کې هغه سره ډیر ناس دي تر وته وی د امیر المؤمنین سره ستا ډیر لکه خبرې اترې دي ناس ته پاسته کته ته اجازه ته غواړي چې زوسه چې د ملاو شم ملاقات کوم خو سي ته اجازه ته غواړي نو د حر ورغه دغه ته وی امیر المؤمنین عمر بن خطاب ته یا رسول یا امیر المؤمنین
او یې نه راغلی زمونږ تر غواړي تاسو سره ملاو شو ملاو دي شي ابو سراغه چې څنګه سره ملاو شو دا سلامي کړو یا ابن الخطاب زویا ګراوله به ادبي ته څنګه امیر المؤمنین ته په ډک مجلس کې دغه سره خاص خلک ناشتي او ته د خطاب زویا غوي سوي وینا عدل کې نه د مسلمانانو سره څه کېږي کې دا خبره وته وکړه فغضب عمر نن دومره غوسه شو نږدې و چې باغ باندې گزارونه کړي راپاسه نو ډیر واره وته سو یا امیر المؤمنین صبر زما خبره ته وکړه هغه ته سوي وی الله وی خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاهلين الله وی بخانه کوي جاهلان مخ واړو امیر المؤمنین بالکل لکه سره جا غوسه شوی فوالله ما جاوزها عمر يبقى من قسم عمر بن الخطاب بيزرب برابر مخكينه لتله وكان وقافا عند كتاب الله كان يقول الله الكتاب خبرش عمر دخله ولا عرب امير المؤمنين والله وجه جاهلان ما خو زمانه ترم وي جاهل له دا خبرو بچل نبي دا خبره سو امير المؤمنين په مخ کې او دي شي وي او دا انسان مبارک وي چې داغه په عدل او په انصاف باندې داغه دشمنان کوي ورکی او دوی ته موږ سره انصاف نه کوي امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی الله عنه داغه د عجزي او د انکساری بل واقعه سکسان راغلی د بهر نه مدینه ته نو عمر د شپې دغه چوکیداری بخپله کوله یو کس دوه سر نور د خیمینه د ماشوم د جړه आवाज راځي نو عمر نو ته په مخ وی دا ماشوم غلیک ساره پورو درېږي دا الله نه ویریږي وی دا ماشوم غلیک په مخ جاړي نو بیا دا وی سحر وی موږ خو ته دې ستړي کړو په مخ نه بار نه راچي وی خو عمر رندي سي ماشومانو له سنه ور کوي د میاشتي امیر المؤمنین سنه ور کوي سحر ته نږدې دا خبرو کړ امیر المؤمنین واپس راغی سحر منزله جمع باغ ور کوله صحابه کرام وی په دغه ورځ موږ د امیر المؤمنین په تلاوت باندې بالکل نه پوښیږي چې څه وي مجاهلی او به چې راوته دي دروازې کې وی چې څومره ماشومان به د عمر ابن خطاب د لاس وجلې شي څومره ماشومان به مړ شي د لوګي د لاس داري کله هغه ماشوم له وی چې سو پوری تدلته یې ستاسو ماشوم ته بداده ملاوي او به تو یې زه خپل امیر المؤمنین نه شپې نه چې د طریقو ما چوکیداری کوله بار خیمه الله اکبر دا څه چې انسان امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی الله عنه په جون کې اخرنی یو واقعه به ذکر کوم دغه په سیرت کې اخرنی واقعه او دا واقعه ډیره مشهور ده د عوامو ته معلومه عمر بن الخطاب رضی الله عنه یو پیر د شپې ګرځېدو په مدینه کې او تاسو به کو د خلکو نه معلومات به کول چې تاسو څه مسله ده سند عمر بن الخطاب رضی الله عنه په یو خیمه باندې تیر شو د خیمه غول پیر ولیده د خیمه طرف ته ورای فسمع انینا یو د جړه आवाज اورید تکلیف आवाज اورید من خیمه طرف عمر باندې په سوچ کې شو بیا आवाज کوي دنه بګی سوچتي یو کسر ووت وتی امیر المؤمنین ته تاسو کې دلته سکه وتی انا رجل من احدى القرى من الباديه زخد باندې چیرې باندې نه راغله موږ دې ځینې دلته موږ د خیمه لګولې او بس دای چې غریبی ده نو یزم دلته رالم او زما خزم دلته را ک عمر سره کی امیر المؤمنین سره کی هغه بس راغله او ښه نه دا आवाज د سې شي راځي ترسه आवाज د دې ځاریان کړم هغه ته وی د زما خزه د ماشومي پیدا کېدول نه هغه درته لاسه جاري نو څوک شته چې د زنانه سره مرسته کوي نه څوک نشته زما او غیم زو سره مرسته کوم کنه نو هغه ټیم کې عمر دان تاریخ خپل کور ته ورغی وی زرازم صبر ال ته ورغی خپل خزه ځن سره روانه کړه کلثوم بنت علي دا ډیردان لور دغه خزه اسی د جیبه خبرې ته وګوره شیعاګان روافض لګیر ولادونه سړي دشمنان دی هغه خپل لور مور کړي دشمن له زګ لور ور کوي
چې عمر راولګي د علي رضی په خلافت په زور واغستو هغه بل لور ورکی که عمر د فاطمه رضی الله عنها هغه لتی ورکړي او هغه وهلي او دغه پختي ماتي کړي نو علي رضی الله خپل لور ورکی خدا واضح شو دا خبره چې ټول منګړت خبرې دي ټول دغه غسغه پالتو خبرې دي دی ورغه په خپل خزي پسې په ام کلثوم پسې اواز یو دکو وی اېد ملمدوس خلکو لور ځکه چې پلاری سوکته علي رضی الله مور سوکته فاطمه رضی الله عنها نکي سوکته رسول صلی الله علیه وسلم دا ټول ملمدوس خلک دي ټول هغه انسانان دي چې د الله په لار کې خرچه څنګه کې دغه نه ایزده کې ناواز ته بهر نه دي سوق هغه ته شي چلې وی الله خیر ستا کور تر رسول الله په کار دی کنه وما ذاك هغه ولې نه په کار وسوکته و یو غریب زنانه د خیمه لګول خاوري او ماشوم پیدا کیږي او څوک سره نشتی نو زوب زنه هغه ولې نه شو د عمر رضی خزه د علي رضی لور د رسول صلی الله علیه وسلم د فاطمه رضی الله عنها لور هغه بسوي جنب زو هغه زیږو روان شو چې ځان سره خوراک هم راوغستو سامان هم راوغستو د پخلی او کوم چې بګی دي سامان چې هغه دي سينریو دغه سامان لوخي لرګیو هغه دغه ځن سره غستو ام کلثوم او باقی چې کوم بوجي وي دغه امیر المؤمنین په شاکړې روانه دا ګورغه انسان دی بار بار د تویم د دې ابو حفص عمر بن الخطاب رضی الله عنه چې د پښان انسان په دې سیرت کې بدل ملاو نشي او د خلکو سره دومره منډه دومره مرسته موت د خپلوانو سره په یو ډیر کې اوسې په یو کور کې اوسې دغه سره مرسته نشو کولای دغه سره منډه نشو پاتې لدی چې پر دې چې به دغه مقام کې چې موږ بچایان یو کشه تر الله بچای را کړه بیا به سلام بچاوانه چې باز موږ لیدلي غریبانو په کلی کې غریبانان موږ ټول پښتانه یو دی بل حالت موږ ته معلوم دي کلی کې وسره سنې دلته راشي 2 روپۍ وګټي بیا به غریبانو سلام نه اچي او بیا سپینی جامې واچي په غریبانو پورې خاندي خیر دل دې سینره په کار دا خوراک څوک نه کوي د ښه خوراک ته د وبس خادي په دغه ځای څوک نه کینی د څوک نه کوي د څه غلې کینه ته موږ ته معلومه ته مخکې څنګه خو دې دور یالو ست حالت دغه ستره ورسو د امیر المؤمنین د خپل سامان راغسته ورغلته چې کله خیمه ته ورسېدونو ام کلثوم خود نه ورلو د زنانه سره مصروفه شو عمر دې سړی ته راځي موږ بهر کینو څه خوراک به تیار کو هغه ته ویل ته خوراک تیارول درځي ته ګوره کنه څه خوراک تیار راځي ته کینه ابو سردن زنانه بدغه سره وی سید ودیغه کې امیر المؤمنین لګیږي په پتیله کې سمسیم وی دغه سره غب شپوم لګي ها د عمر نه مبارک ویسه امیر المؤمنین پیژنه هغه پیژنه وی موریدلی چې خلک به ورشي ډیر سوال ورکي او صفات یو ښه به اوسه لګیو د غب شپ کې لګیو د دنه نو د اخذ आवाज کو ماشوم پیدا شو امیر المؤمنین مبارک شرواره دی پیدا شو الله اکبر سړي باندې غونه زیګ شو د एकदम د سترګې وروته وي تامیر المؤمنین وي زامیر المؤمنین وکړه چې پر پیدا شي نه کله کېنه پارام شه موت ایو انسان دی کیسه اخذم د نریان شو او د دین आवाज کوي امیر المؤمنین وي خپل خاوند امیر المؤمنین په خله کوي او غلیږي په خپل په خله کوي دوه خو متاثر شو دغه نه بیت عمر رضی الله عنه دغه دوه اکرام او ته صبر وکړه زرا زمه چې څومره وخت پورې ته زوتا سو زمونږ سره ایل ته مدینه کې نو تاسو خرج خوراک تاسو ډوډۍ تاسو هر څه د تاسو په خپل وخت باندې راځي دا امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی الله عنه او ما تاسو وی کبل برز دغه چې د سیرت تفصیلا چې تا ورننه وتم کنه نو هغه سیرت دي چې دا نه ختمېدو ولا سیرت عمر بن الخطاب رضی الله عنه انس رضی الله عنه زو سره ورځ روانو په لاره نو هغه ماته وی چې دې باغچې ته ورزم دې باغ ته تر صبر وګ بهر ودرې ما چې صحیح نږدې دیوال سولړ انتظار کوم د امیر المؤمنین وی د دنې نه خبرې راتلې وی ما چې دې باغ کې دنه د خسر سوق لګي سوق دشمن دی کسي چت وی ما دې باغ ته دې غوږ کې خو عمر بن الخطاب لګي وی چې عمر بن الخطاب
امیر المؤمنین ځان سره لګي ښه عمر بن الخطاب امیر المؤمنین بخ والله لتتقين الله يا ابن الخطاب او ليعذبنك الله د خطاب زوی ګور د الله نه یریګا او کنه یری د کنه دې عذاب بدل در کی جیات به ساتي د ځان سره د خبرې کوله به د زیرو ته انس بن مالک ته زوی چې د ځان له یې ور کوله چې په ما کې څه تکبر پیدا نشي یو پیر سبوجي راغستې په شاکړې روانو مرګرو ډېر کوشش وکړو موږ به د سرویس ونه پریدوي نن مې په ځړ کې رالو چې زه امیر المؤمنین مې چې راشه د بوجي دي کسان سره ویسو چې زموږ د اسلام د خبرو دي چې امیر المؤمنین د صدقې او خان وسره ولاړو مسلمانانو په صدقه جمع کوله کنه او به تقسیمېده به غریبانو او کې یو خورک شه او امیر المؤمنین په مسپخین ټیم کې ټول خلک مدینه کې ودی هغه بس یوازې ګرځیدو هغه وخی کته چې او کوم ځکه د مسلمانانو خورک شه الله به تاسو کې هغه به یوازې ګرځیدو باغه ګرمۍ کې او د مسپخین په ټیم کې دا انسانان دي چې الله سبحانه وتعالى ولدا اوچت مقام زکه ور کړي عام الرماده وبرکه تفصیل ان شاء الله پر روان درس کې وکم دا یو کال په مسلمانانو دي سره غلو ولا سمه هجری کې چې سخت غریبي په مسلمانانو راغلی و سخت غریبي غټ امتحان نو عمر دن چې کله خطبه لپاره دغه ته وخته د منبر ته نو دی خېټه کې قلقل شو आवाजونه وشو وی تقرقر بطن عمر دن په خېټه باندې قلقل شو خو په تیز وشو چې انسان د ډیر وخت نه سو نه نو چې کله د خېټه د قلقل د आवाजونه یې سره هغه دې د خېټه ته کې د جلاسي پیو وی دا هغه وخت پورې سني چې خولای چې مسلمانانو سني خوللې هغه مسلمانانو سو خړو او دغه خزو سو خړو دغه بچو سو خړو نو بیا قرقری او لا تقرقری ک قلقل کې او کنه کې خو ته د سمې لویدو ولا نه دي چې سو پورې مسلمانان نه مال شي دو امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی الله عنه والله رسول مقام ورکو دی عجزی درس الله انسان چتای ګره د دیونیم سړی دا سوچي چې لکه زجر سینره وبسمو د سپینی کپړې مې چولې د غټ غټ خبره ولا سونه کته او بروه په دې بزر غټ کاری شم نه کته دا وې چې ته خلکو بسرو کې غټ کاری شنه بزن کې جزیره وره بزن کې انکساری راوله ما دا خبره ته سمه کې ذکر کړو چې دا متکبر انسان سره خلک واړه ښکاري او خلکو دغه وړګي ښکاري دا غي دي مثال چې سړی د غره په سوکه ولاړ نه دي تر لاندې خلک سخت ښکاري ټول ته واړه ښکاري چې غره په سوکه ولاړ او د لاندې خلکو د دې وړګي ښکاري هغه چې پروګرام وړي دا سوکه ولاړ پیژنوینه دا شنه متکبر انسان کله چې موږ کې دي جزیره شو الله سبحانه وتعالى موږ کې دي جزیره پیدا کی نبی الله سبحانه وتعالى زمونږ مقام موجود کی ومن تواضع لله رفعه او څوک چې الله لپاره جزي کې الله اوچت کی عمر رضی الله عنه ګور دا هغه عمر دی چې دی سمسخ انسان او کله چې خلیفہ شو ابو بکر صدیق دی خلیفہ چې ټول خلکو داوي چې دی خو ډیر زیاته سختی کوي دا غسخ انسان الله سوي محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم الله يدو كافرانو بني السخي خپل منځ کې سختي نه کوي زموږ په شان نه واوي موږ مسلمانانو ته سخت شي مسلمانانو ته ناران شي مسلمانانو وجل ته تکړیو مسلمانانو خرابولو ته تکړیو او که د کافر په مقابله کې راځي به صفاتونه کوي ما خبره ده کوله چې امیر المؤمنین سخت انسانو او د مؤمنانو لپاره سو نرم انسان مؤمنانو لپاره دومره نرم هغه ماشومي د ګوت نه ونیو او کوړته ورس دومره نرم انسان الله سبحانه وتعالى د اوچت صفات په من کې پیدا کی